زموږ د نن موضوع دی خاکه او پښتو ادب. خاکه موږ وویله، خاکه نګاري څه ته وایي؟ په پښتو ادب کې خاکې څومره لیکل سوي دي؟ خال به درته کښېږدم، خاکې خو ډېرې لیکل سوي دي، لیکن داسې خاکې شته چې هغو شهرت درلولی دی. داسې خاکې شته چې زموږ په ادبیاتو کې یادونه حق لري. داسې خاکې شته چې تاسو ته زه در وپېژنم، تاسو یې بیا ووایاستئ، مطالعه وکاستئ، په خپله یې وکاستئ. نو که چیرې موږ له اوله سره زموږ د ادب تاریخ راواخو، اخوند درویزه په پښتو ادب کې یو سړی دی، هغه زموږ د پیروشان مخالف دی، د پیروشان په اړه باندې و موږ ته داسې خاکه وړاندې کړې ده غیر ارادي طور. سمه ده؟ نو موږ د اخوند درویزه له خبرو څخه، د اخوند درویزه له لیکه څخه د پیروشان شکل حلیه دا معلومه کړې ده. یعنی داسې سړی و، دا یې کول، داسې د کوپر فتوا یې په لګولي دي، پیر تاریک یې ورته ویلي دي، او د خیر البیان کتاب ته خر البیان ویلي دي. بیا د حال راشي چې داسې و داسې و. دا حلیه ته که موږ د خاکې په نظر وګورو، یا د خاکې چې کوم تعریف دی په دا حواله وګورو، نو په پښتو ادب کې اوله خاکه د پیروشان وړاندې سوې ده، او هغه موږ ته د مخالف اخوند درویزه وړاندې کړې ده. سر هم په خلاصېږي. اخوند درویزه هغه سړی دی چې موږ ته د پیروشان خاکه ایښې ده. که څه هم دا د خاکې پوره په تعریف کې نه راځي، خو زموږ د تاریخ ادبیات چې موږ وایو، نو دا اوله خاکه ګڼلی سو. اول خاکه نګار اخوند درویزه دی د پښتو ادبیاتو، ځکه چې هغه زه به تاسو ته دا وایم چې د پیروشان کتاب موږ سره تر دا 1980 پورې ګر سره سته نه. خیر البیان په 1980 کې چاپېږي، یعنی ګر سره 50 کاله کېږي، او د دغه سړي 1500 کاله کېږي تېر سوی دی. نو دا 4.5 کاله موږ چا خبر کړي وو چې داسې سړی و، داسې سړی و، دا دغه درویزه خبر کړي وو. دغه رنګه بیا خوشحال بابا چې دی، د خوشحال بابا په کلام کې مرد مومن د دغه خاکه سته. یعنی خوشحال داسې شعرونه ویلي دي، داسې لیک یې کړی دی چې مرد مومن به څنګه وي، په یو سړي کې به د مومن کوالټیانې کمې وي. دا چې د ته ووایه بس ته خاکه به ټوله ستا و ذهن ته راشي. نو خوشحال بابا د مرد مومن په خاکه کې موږ ته فاونډر دی. دغه رنګې د اورنګزیب عالمګیر شکل موږ ته ایښی. نو د خوشحال بابا نوم چې دی دا دویم وار راځي. د هغه له کلامه که څه هم د اراده نه ده چې زه به خاکې لیکم. ګورئ خاکې ډېرې ناوخته شروع سوي دي، لیکن تعریف چې کم دی، نو هغه چې موږ شاته ولاړ سو، دا خلکو په کلام کې هم دا خاکې سته. نو موږ اورنګزیب هم د خوشحال بابا له جوره پیژنو. په یوه چاړه قلم ساز که قرآن کښي، په هغه چاړه مرۍ پرېږده د ورور. خوشحال بابا د اورنګزیب عالمګیر دا کار و، قرآن شریف بیا د قلم بیت جوړ کړي، بیا قرآن شریف په خپل لاس لیکلی. نو ډېر قرآن شریفونه چې دي دا په دنیا کې پراته دي، په لایبرریان کې د په خپل لاس لیکلي. نو خوشحال بابا یې چاړه ورسره ده، کله راواخي هغه چاړه قلم په جوړوي، صحیح دی، قرآن شریف په کاږي، کله هغه چاړه د ورونه په حلالوي. دا راشکو یې ورور مړی کوي، مراد بخش یې ورور مړی کوي، شاهجهان یې پلارو تر مرګه پورې تړلی. صحیح دی. دا دغه اورنګزیب عالمګیر یو بل ورور هغه یې مړ کړي. نو دا د ورونو قاتل و، بیا باچا سوی و. بیا نارې ویلې ول زه تاسې سموم او اسلام راولم او دا قرآن لیکم. نو خوشحال بابا وایي اطاعت د اولو الامر ځکه نه کړم، خلیفه د زمانې په زړه کافر دی. حتی چې د خپل زوی چې کوم دی هجو بیانوي موږ ته د بیرام خټک یا د بیرام خان چې کوم حلیه د موږ ته ایښې ده، دا هم په خاکه کې راځي. خوشحال بابا سره بهرام خان داسې زوی دی چې په خپله جنګیږي. د خوشحاله سره چې کوم زوی جنګېدلی دی هغه بهرام خان نومیږي. نو دا اوس چې زموږ د استعارې په طور استعمالو نه، یو وار خوشحال ته بهرام پیدا کړي، دا تورې خو به موږ اورېدلی. نو د دې مطلب دا دی، دا سر په خلاص کړي چې له خوشحال بابا سره خپل زوی جنګېدی د مغولو په اشاره باندې، د هغه نوم بهرام خان و. نو بهرام خان ته بیا خوشحال بابا چې کومې خبرې لیکلي دي په شعرونو کې چې کوم طریقه د ځان کړې ده، هغه ډېره خوندوره ده. هغه د خاکه و موږ ته وړاندې کړي. مقصد د بهرام خاکه چې ده، دا هم خوشحال بابا موږ ته ایښې ده. تا هنر د سردارۍ نس د بهرامه، سرداري دې په خپل دور کړه بدنامه. پرک زور سردار شو څنګه، تا تایر د کمکلۍ په جرګو مړ کړو، چې فارغ سوې د تایر له انتقامه. خوشحال بابا ډېره غټه غزل پر لیکلې.
وایي نه په سرداري پوهېږې نه د سردارۍ شی یې. نو دا چې موږ ووایو موږ ته د بیرام هغه بېعقلي هغه بده ورځ چې ده دا ښکاره درېږي. نور د نوم زما د زوی په شمار مسه د خوشحال خټک وینا په دې تمامه. زما زوی نه یې کار څنګه یې زه دې نه کوم. دا پلار و زوی ته وایي نو دا د زوی به څه حیثیت. خوشحال بابا د ځینې خلکو خاکې موږ ته ایښي دي. په هغه کې د زوی د اورنګزیب د مرد مومن او د دارنګه یو ښه مړانه چې په سړي کې پیدا کېږي. میړه سړی به څنګه وي د هغه کوالټي، هنرونه به څنګه وي د هنر والا سړی به څنګه وي د هغه کوالټي، د کمال سړی به څنګه وي. دا ګډې خبرې بیان کړي دي بیا یې تا ته ایښتي. نو دا زموږ د تاریخ زړې خاکې دي. دا تاسو ویلی سئ. عبدالعلیم اثر چې دی دا د پښتو ادب ډېر لوی لیکوال دی. دا زموږ د جدید ادب د خاکه نګار په توګه اول سړی دی. خلیق صاحب په نامه باندې د اول خاکه لیکلې ده په 1951 کې. یو ورځنی اخبارو په هغه زمانه کې چاپېدی انصاف نومېدی. په انصاف اخبار کې دا خلیق صاحب عبدالخالق خلیق د پښتو ډېر لوی نوم دی. نو اوله خاکه چې ده دا موږ اثر صاحب وړاندې کړې ده. دا تاسو ویلی سئ. له دې وروسته خلکو دا ته پام سوي دي. یعنې 1951 څخه ګرد څو کاله سو 80 کاله. په دغه 80 کاله کې د پښتو خاکه چې ده دا په جدید ادبیاتو کې ډېره ترقي کوي. ولې په ټوله دنیا کې خاکې لیکل کېږي نو زما لیکوال هم دا شان ویني هغه فالو کوي او هغه رنګه خاکې راوړي. د میا احمد شاه خاکه چې ده سمندر زما په نظر کې دا ډېره مشهوره سوې ده په دغو شپو کې. د قمررایغه ډاکټر عبدالغفار یعنې دا ډېره مشهوره سوې ده په هغه زمانه کې. دا په کند مجله یا کند رساله لمردانه زه چاپېدله. په دې کې بیا د خاکې شروع کې د یو بلغه ډېر شخصیات چې دي دا د راوړل او پر هغو باندې بیا خاکې لیکلې. دغه رنګه د اصغر لالا یو کتاب دی ژوند او ادب په پښتو کې لیکوال دی. نو دغه دا کتاب چې دی دا په 1958 کې چاپ شوی و. په 1958 کې د نور مضامینو سره سره خاکې هم پکښې دي. نو دا به تاسو نه هېروئ. انشایې هم پکښې دي. انشایه وروسته درښیم چې انشایه وچې ته وایي. دا هم زموږ د خاکې مشهوره کتاب دی. تاسې ویلی سي. د ډاکټر همایون هما صاحب ښکلي ښکلي خلک د سلیم راز کتاب دی تنقیدي کرښې ورته وایي. دا ډېر مشهور دی په پښتو ادب کې. په 1999 کې چاپ شوی و. په دې کې هم د دوو کسانو چې دی د خپل زمانې د خاکې راوړي دي. دا زموږ د ادب حصه ده. نقشونه چې دی زبیر اسرت صاحب کتاب دی. په دې کې پوره ډېرې خاکې د راوړي دي او په 1999 کې چاپ شوی دی. دا مې راواستئ. دا تاسو ویلی سئ. او زموږ د ادب خاص معیاري لیک چې دی په دې کې راغلی دی. یو کې اخبارو الفلا نومېدی کلمي څیرې یا لیدلی کتلی. په دغه عنوان باندې په دې کې خاکې چاپېدې. کلندر مومند حمزه شنواری لطیف وهمی حسین بخش کوثر طالب تاجک عبدالرحیم مجذوب ولی محمد توپان محمود کلندر همیش خلیل دا چې دي دا ګرد خلک چې دي بیا په خاکه نګارۍ کې ډېر شهرت لري. بیخي ډېرې خاکې لیکلي دي. دغه رنګه شفق مجله ده له ګورنمنټ کالج مردان څخه چاپېږي. په دې کې د پښتو ډېرې خاکې چې دي دا چاپ شوي دي. خصوصا حافظ ادریس نمبر حافظ محمد ادریس ما تاسو ته درښولی یو تېره ورځ په دا باندې باقاعده مجله چاپ شوې ده له کالجه. نو د هغه خاکې ډېرې په خوند پکې راوړل شوي دي. تاسو یې ویلی سي. د حافظ ادریس دوې خاکې چې دي قمر رایي او سید تقویم الحق کاکا خیل دغو پکې لیکلي دي. دا بیا ډېرې معنا لري. پښتو اکیډمۍ پېښور یو رساله چاپېږي پښتو نومېږي. په دې کې ډېر خدمت شوی دی او ډېر د ستر شخصیاتو خاکې چې دي دا وړاندې شوي دي. په دې کې اعتراف نمبران فرض که یوه سړي ته وقف کړي د یوه سړي په باره کې پوره رساله چاپوي. موږ د ادب ډېر شخصیات چې دي په خاکه نګارۍ کې صاحبزاده فیضي، رشید علي دیکان، سلطان محمد صابر، صاحبزاده حمیدالله صاحب د پښینو ښه، ډاکټر محمد اعظم عبدالحق نسیم، عبدالکریم بریالی دا د کوټې دي او چراغ حسین شاه. دا چې دي دا داسې شخصیات دي چې دغو ډېرې خاکې زموږ ادب ته وړاندې کړي دي. نو که چیرې تاسو مطالعه کوله نو د مطالعې د خاکې له لارې
به تاسو په مطالعه کې دننه شخصیت ستاسو مخ ته درېږي چې یاره واقعي دا سړی به داسې و نو هغه خاکه در پیژني او خاکه یې درته وړاندې کوي. نو پښتو ادب په دې صنف کې موږ ډېر غني سوی دي. تاسو په خپله مطالعه کولی شئ، تاسو په خپله ویلی شئ دغه خال چې دی دا ډېر شهرت لري. له دغو ځایو شی خامخا ووایاست. پر خاکه باندې پوښتنه کولی شئ. مغول اوس کنورټ سوي دي، یو قوم هم نسته. په کاکړو کې پروت دی هغه کاکړ سوی، په پنجابیو کې پراته دي هغه پنجابیان دي، په سندیانو کې پراته دي هغه سندیان دي. دا ختم شو. د دغو داسې اجتماعي شکل اوس نه دی پاته. دا کنورټیډ دی ګډ. بله پوښتنه؟ چې ټول نه وي یوه واقعه وي. او دغسې حالات لیکې د شخصیت په اړه غږېږي، دغه حلیه بیانوي، دغه په ژوند کې واقع تا لیدلې ده په خپله، بیا دې موږ ته کښېښوله. صحیح دی؟ نو که د پوره حالات ولیکل نو سوانح ده بند یې کړئ دا شی.